بیگامه دم ودی دلا بیگامه دم ودی دلا لکه گل بزلی دلا پرورو بگری دلا بیگامه دم ودی دلا لکه گل بزلی دلا پرورو بگری دلا نری شونډه پانی خل مخی یو کتاب د شپې تور تیاره کې لکه شمع بلی دلا د شپې تور تیاره کې لکه شمع بلی دلا په محفل کې سغه ټانو سره غدی غریبانو چې غریب ورنږدې شو دا برورو تختې دلا چې امیر به ورنږدې شو دا به خواته راخوی دلا چا شراب اس کو نشہ شو چا د چرسو لوګی راخ کو زهم محفل کې ناس تم د مستی نه خبره عجیب شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وی چې د چا غې کې غړیږي دا به هم د چا بچی وی د حیا سادر شلیږي یا خو ډیره د بیوسه چې محفلو کې غړیږي یا سر باندې سوګ نشته زکه زکه نه یریږي یا سر باندې سوګ نشته زکه زکه نه یریږي یا خو ډیره د کمس نه حیاشت نه شرمیږي زله دغه سوچ کې پروت چې مشړنګ د پانځه بواورې چې می پورته وکړل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تیریږم دا منمه چې خدای شته دی زه پې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بې وسي ده که هر شپه خرسیږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دای اووی او مسکی شو او نری اوښکې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویا شوم ما وی دومره لوی جهان کې نه چا دومره هم ځای نشته.